ګرانو کتونکو زمونږ په دغه پروګرام د شریعت په رڼا کې سوال او دغه جواب کې زمونږ یو دوست یو ملګری سوال کړی غالبا چرته مخکیم داسې ما تخکاری چې زمونږ په دغه پروګرامو کې د سره ریلیټډ او داسې ملتا جلتا ما تخکاری شي او سوال شوایو خدای یو بل سوال یې کړی دی او عام طور باندې نن سبا خلک دومره ټایم هم چا سره نه دنیا کې ډیر زیات مشغول دي نو ځکه به دا سوال کړی سوال یې دا کړی دی چې اول قرآن کریم تلاوت په موبایل کې جایز دی که نه دی جایز اول دا خبره ده دویم نمبر یې دا ویلي چې آیا موبایل کې داسې بعضې نامناسب شیان دي نو هغې سره قرآن شریف اچول په موبایل کې جایز دي که نه دی جایز او دریم نمبر دا دی چې یو انسان اودس نه نو اودس نه بغیر د قرآن کریم مبارک تلاوت په موبایل کې کړی شي که نه شي کړی آیا لاس کې نیوی شي که نه شي نیوی دغه یو سوال کې دغه درې اجزا دي نو دا غیزه مختصر جواب ولور کوم دغه صاحب له دا چا چې سوال کړی دی ټول ناوله خبره دا ده چې په موبایل کې د قرآن کریم اپ دی په موبایل کې اغا چول بالکل جایز دی دویم نمبر که په موبایل کې نور غیر مناسب داسې غانې بجانې یا نور داسې تصویران ویډیو نامناسب موجودی نو شرعاً خو په کار خدا دا بهتر خدا دا چې هغه ترې نه لرې که هغه ورسره نه خو که مثال کے طور په هغه ورسره او قرآن کریم ورسره او بیا هم قرآن کریم کې تلاوت کا نو الله نو امید دی د دې خبرې چې بیا هم دغه انسان ته په دې باندې ثواب ملاویږي وجه دا ده چې دا قرآن اپ دا یو ځان له شی پروتي دا نور شیان په ځان له فولډرو کې پراتی نو گویا کې حکمن دا جدا جدا دي نو بیا هم چې اول خو بهتر دا چې نوی ورسره خو کویم او د قرآن کریم هم پکې واچي او پاغي کې تلاوت کو نو پاغي باندې هغه ته ثواب ملاویږي درېمه خبره دا و چې آیا قرآن کریم تلاوت خو په موبایل کې جایز دی پاغي باندې ثواب هم انسان ته ملاويږي بغیر د اودس نه هغه موبایل راخښتای شي ځکه چې عام طور باندې قرآن کریم انسان بغیر د اودس نه نشي راخښتای نو آیا په موبایل کې چې اودس نشته په گاډي کې روان دی او شوق تلاوت ته وشنو په قرآن کریم تلاوت په موبایل کې بغیر د اودس نه کړی شي کنه نو هغه خبره جواب دا دی چې بالکل چې موبایل د بیگ طرف نه روستو طرف نه شا طرف نه پلاس کې ونسی یا د سیډو نه یا په داسې لاس کې ونسی او قرآن کریم ځان ته پکې کولاو کا نو بالکل بیا پکې تلاوت کړی شي خو سکرین چې کوم دی دا سکرین دا د ډایرک پلاس باندې د سکرین مټچ کی ځکه دا سکرین ټچ کول د قرآن کریم پلاس باندې داسې حکم لري لګاته چې ډایرک قرآن کریم ټچ کی لہذا سکرین دولا مټچ کی قرآن کریم یو بل طریقه باندې ترتیب دور سره برابرې البته موبایل ځان ته په شا طرف نه لاس کې یا سیډونو طرف نه پلاس کې بغیر د اودس نه ځان ته بالکل نیوای شي دا شاته طرف ته سیډونی داسي لګا انسان یې شپره هیل کې یا په غلاف کې ځان ته ونسی نو کا اودس یې نمی خیر د ځان ته نیوای شي څه خبره پکې نشته بالکل جایز دی